آج پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دا خبر اولی دری دا دیتا کو کی دیکھا ما ملأ ابن آدم وعاء شر من بطنه دا آدم بچی یو داسی بدترین لوخے ندے ڈکڑے لکہ سمر چی دا خیٹ دا یعنی دا خیٹ پشان شر والا لوخے دا دا آدم بچی چردنے ڈکڑے وعا پاسل کی لوخی تو ہوئی چی خلق کی خوراک سکا کی دی نو خیٹی تیسے ہوئے لوخے ہوئے ذکر چی پدی کی پدی کم خوراک سکا دا جمع کی گئے ورہ چولے کی گیا گئی تھا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خب بیا حدیث ترجمہ کو بیا بمخ کی وضاحتو بحسب ابن آدم لقیمات یقمن صلبہ دا آدم دا بچی دا پارا یو سون ونی پورا دی چی دا دا ملا پی نی گئی ملا پی نی گئی مانا دا چی دا جون پی روانی صحت روغی فا ان کانا لا محالا کنا دیوی چی ندی دی یو سون ونون زیادہ خورم فثلث لطعامه ندریم ایسا دا دی دا خوراک کی وثلث لشرابه او دا دی دریو دا دویم ایسا دی دا دی دا سخاک دا پارا کی وثلث لنفسه او دا بل ایسا چی کم آخر نی دا نو دا دی دا سا دا پارا کی دا دی اصا دا پارا کی لنفسی یا لنفسی دا حدیث امام احمد امام ترمیزی امام ابن ماجر آورے بنیادی حدیث دی بنیادی حدیث دلتا بین شوئے دی دا آدم بچے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دا خیٹ پشان بدترین لوخ جردنے اڈک کرے اولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خیٹی تا دا شر نسبتو کو وجہ دا دا چی کل دا خیٹ ڈکشی گا نا نو فساد دا دنیا او دا دین طرف تا دی بوسی چی کل دا لوخ ڈکشی گا نا دا خیٹا نو ہر قسم فساد ام دا دین جوڑے گی نو دا حدیث بنیاد دے پا دی مسئلہ کی چی خوراک او سخاک کے با درمیان روی کے زیادے با نکے او حدیث کی دا رضی دے تغک کی دے گورد اپا صحیحینو کی دے حدیث تے دا ابو حریر رضی اللہ عنہ چی یو سڑی با دیر زیاد خوراک کاؤ آگا سڑی بیا مسلمان شد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کنو بیا بیا خوراک دیر لگ کاؤ فذکر ذالک لنبی صلی اللہ علیہ وسلم نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ کی چاہ دا آگا سڑی باسو کچی مخ کی بیا خوراک دیر کاؤ اس خوراک لکی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان المؤمن یأکل فی معن واحد والکافر یأکل فی سبعت امعا مؤمن خوراک پا یو کل مکی او کافر پا وو کل موسر لگی او دا مؤمن شان بدائی چی دے با خوراک دیر بکی دے با خوراک لکی ذکر چی دا کافر مقصد دا چی وہ کلمو کی لیا دے ماند آیا دا چی دے سے شریعت عدب خونا پیجنی مؤمن تا عدب خوش شوی دے شریعت و تویلی دی چی نا زیادے مکوا سال پا کی زیب ریدا خوراک لزیب ریدا نسخاک لپریدا نسکر دے یو کلمہ استعمالی دے ماند ہر چی کافر دے آگا دا عدب سرسا کر دے آخو شہوت پورا کئی دے خیٹم شہوت تے آخو دکا گواری چی دیزی پوری سشم دل ترہ ورسا او زکا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ دا عدتو چی آگا دا آگا وقت پوری روٹی نکھوڑا چی سو پوری باو سر یو غریب نوناس لازم بے غریبانان را اسود ابو سر بے خوراک دا دا درم مسلمان دا سقی انسان عدتی نو نافع رحمه اللہ ویچی ما یو پیر سڑے راوستو غریبو فا اکل کثیرا نو دیر زیاد خوراکیو کو لگیاو لگیاو نو عبداللہ بن عمر نافع تاوی اے نافع دنن نباد دے مراولا ولی زکر چی دکی اگا عدب دا شریعت نیشتی چا المؤمنو یأکلو فی معن واحد وی پیغمبر ویچی مؤمن پا یو کل ملی گیا خوراک کئی
او كافر چې هغه په وونو کلمو لګیږي نو د کې صفت تشبیه د کافرانو سره و په دې کار کې نو چې کافرانې بدې شي نو دا صفت یې بدې شي نو دا یې د لاسه وي چې دا سړی مراور مؤمن به گزاره کوي او الله قرآن کې وایي وکلوا واشربوا ولا تسرفوا خوراک څښاک کوي خو اسراف مه کوئ اوس دې حدیث کې درې مرتبې ذکر شوي دا فایده یاد کړه خوراک په وخت کې خلک څو قسمه دي درې اولنی قسم هغه دی چې خېټه دغه هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړو کنه دا چې ځان دې مرۍ ته راورسي هغه درته دی وي د آدم بچي د خېټې نه بدترین لوښی بل نه دی ډک کړی دا دغه خلک دي چې دی داسې نښتې چې ته به وایې چې یا الله که دا ډوډۍ تختي ختمیږي یا خرنۍ دسترخوان دي نو بس داسې په پخر سره ووایي وي خوله مې ستړې شوه نوره او دا بیماریانې علما وي علما وي که چېرته په دې حدیث باندې عمل وشو که نه په دې حدیث چې درېمه عیسه د یوه عیسه د خوراک بله د څښاک بله د څه نو بعضو علماو دا خبره کړې تر دې چې ډاکترانو هم کړې ده وایي لو استعمل الناس هذه الكلمات و دې ته وکې دی که چېرته خلکو د پیغمبر په دې خبرو عمل وکړو سلیمو من الامراض والاسقام بیماریانې به ټولې ختمې شي ولتعطلت المارستانات ودكاكين السيادلة نو دا شتورون دا دوايان و اسبتالون دا عرصة ببنش كسرب دا پیغمبر پا دي وسيط او نصيحت من دا عملوشو ولی لك بعضو داکترانو دا خبر کرده دا وي البطنة اصل دا خيطة دا خيطة چلی پا سر رواجی گنا نوی دا دا بیماریانو جرل دا او کم خوراک کول دا د دوایانو جړله ده لکه د بیماریانو جړله دا د دوایانو جړله حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې قیامت ته به نږدې خلکو کې سوربوالی عام شي بیان کړو څو څو پیری دا سوربوالی ولې عام کیږي چې د خلکو به سوړ ټول د عیش عشرت سره یې بس ځکه امام ابن القیم رحمه الله وایي وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چې په دسترخوان کیناستو نو چې سب ورته پراته وو هغه به خوړو چې سب نه وو هغه به نه یادول دا شان دی د مؤمن چې څه یې وخوره نو هغه چې نشته هغه څه له یاده یاره چې دې کې دا وی او چې دې کې دا وی او چې دې کې دا ما او تا دې خوراکونه خو نه یو راغلی سي دنیا ته چې دا خوراکونه به کوو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حالات څوک ورکه څنګه حالات هغه تیر کړي دي او دا نن سبا دا د بیماریانو ته وګوره خو هر دویم کس د معدې بیمار دی د معدې څه خراب وي بسته غوښه وینه ده نو غوښه وینه ده او ته زړه دې پینسوی ځي ګره هه نادرن داسې کیدای شي چې د یو بیماری د لاسه معده باندې اثر وشي د یو دوایي د لاسه چرته خوراک کې دي څه شی وخوړو چې مناسب نو خو نور اکثر چې معدې خرابې دي دا د بکولو د لاسه او ورولہ ورولہ د بعضو ته به حیران شي که لکه دي ګوره د بیبسي ډبه یې ختم کړو نور پسې د شملو نه هم ګوټ کوي شملې هم څکي نو بیا پسې چېدل هم څکي نو بیا پسې اوبه هم څکي نو پروټ هم خوري نو خواږه هم خوري نو انګولی هم خوري نو غوښه هم خوري نو هر نو ته سوچ وکړې چې دا دومره جاخري دلته ور واچوله د دې نه به څه جوړېږي ته دا پی شملې بیپسي اوبه داسې ته مکس کړه وګوره د دې نه څه شی جوړېږي دا ته خېټې ته ور واچوه هغه مکس شي د غوړو سره د مصالو سره
ده سبزيانو سرا وده ورجو سرا وده غوخي سرا وده فقو سرا اخر ده ماشينري مخرب شي ده ماشينري دماغ واري ګورا اوس ګور انګريزانو ده طریقه را وستو ده پدشتي انګريزان ډاکټران وي انګريزان ډاکټران وي کله نا کله سوخ ده پار روجيني سي چې صحت عمروي نو شريط مونږ ته ده علاج مخ کې نه خور دي وي ده ماشينري لګ کنټرول کوا چې بیا کار برابر کړي اوس یو سړی سره موټر دی اوپمخې چلی سهار اسټارټ کړي او د شپې بورو چلی یو سړی دی نو هغې د ورځې صحیح څه چلی کوم موټر بروغي چې سهار نه شپې بورې چلی خلک وی نو یو بل ته وایي ګاډی الی خو د ټیکسي نه ځان ساته ولې مشیدري چې دی دلدولي شوی ده نو اوس د دغه میدې به سحري دا خو د الله هغه ناشنا پیدایش دی چې د انسانانو یې کړی وه الله سړی ورته سوچي کې چې دا میده 1500 کال استعمال شي او بیا هم کار کوي دا د الله طاقت دی دا د الله طاقت دی او بیا د کولمو دی دا کولمې هم دقې نه خرابېږي ځکه چې دا هر څه چې کولمو ته ورشي هر سړی نن سبا د ګیس شکایت کوي که نه کوي د ګیس شکایت کوي دا ګیس ولې جوړېږي بدن کې دا یاده کړه دا اله چې کله په کولمو کې دومره سره جمع شي چې د کولمو په طاقت نه راځي چې دا میده کی نو د هغې نه څه جوړېږي ګیس جوړېږي نو چار چا سره ملاوېږي یاره بس ګیس ته او ګیس ته او ګیس نو د هغې ګټه وځي دکته ده وایي لږه پابندي وکړه لږه ګزاره وکړه روټۍ په طریقه خو رسنګ چې پیغمبر ویلي سبحان الله څه ښایسته طریقه ده دا اولنی مرتبه وه چې خېټه بالکل څه کی ډکې کی چې خېټه ډېره کې کړې دي کې نقصانات سي دي ډېګډې نقصانات دي نو دویمه مرتبه سره دی حدیث کې ذکر شوی دا چې سړی دومره روټۍ وخوري چې څومره یعنی د ده عملا پې نیغې عملا نیغه څه مطلب دی ګزارې کېږي دا غوره مرتبه